علیکم ډیر خبر را مخه ته شوې ده باجاول کې کاری محمد ریاض شهید قاتلان গ্রেফতার شو لري محمد ریاض شهید باجاول کې نامعلومه کسانو ډیر زیات بدل دي سره قتل کړي اول د کاری محمد ریاض شهید قاتلان গ্রেফতার شو کاری محمد ریاض شهید قاتلان څوک دي قاتلان او اخر کاری محمد ریاض شهید تلادو مظلوم وره معلومات خپل وروره پاله زمونږ ویډیو خامخاو ګوره تل ورته زمونږ چینل چانوي سبسکرایب کړي او موږ زمونږ چینل سبسکرایب کړي تل نشان خامخاو وخه چې زمونږ خلیا باندې معلوماتي ویډیو تاسو ته پاسانه سره ملاويږي کاری محمد ریاض شهید په باجاول کې ډیر زیات بدل دی سره قتل شوی چې بیا پورا مومن قوم د کاری محمد ریاض شهید د پاره اواز وجد او چې هغه ته انصاف ملو شي او بیا ورته حکومت په داسې قسم باندې مطالبه وکړه چې د کاری محمد ریاض شهید قاتلان ما په لاس ورته کې دند دند গ্রেফতার شي نن د کاری محمد ریاض شهید د قتل پنځمه شپه کې مولا ته تر اوسه پورې د کاری محمد ریاض شهید قاتلان نه دی গ্রেফতার شوی دوستانو حکومت د وکال دي چې د کاری محمد ریاض شهید قاتلان زل تل زل গ্রেফতার کړو میڈیا ته د محمد کی پسو ته میڈیا د محمد کی چیکاری محمد ریاض شهید سره اخیل دوم ظلم وله کو د کاری محمد ریاض شهید ګنا سوا چې دوم ظلم وله کو چې د ظالمانو کاری محمد ریاض شهید ډیر زیات بدل دی سره قتل کو دوستانو د کاری محمد ریاض شهید لا د کاری محمد ریاض شهید په قبر باندې جاری وای زماز به سره ډیر زیات ظلم شوه دی زړه خپل زبیره په د انصاف مطالبه لرم الله دې کی چې د کاری محمد ریاض شهید لا انصاف پیلو شي نور معلوماتي ویډیو ګان د پاله زمون چینل سبسکرایب کړئ ته نشان مخه وخه لمو خریوانه معلوماتي ویډیو تاسو ته پاسانه سملاوي کی والسلام.